اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستان, امید لرم تاسو برو جوړ او خوشاله وي او ژوند په مزه کې وي. تاسو سوات خوازه خیل کې هو لی ور خپل بندا ډیر زیات په درته څخه قتل کړ ولي قتل کا واجه سوا کته سو دي خبره بن ځان خبره ول غړي مونږ چل مخز سبسکرایب کې ډلې نشان د سوې چې مونږ تلون کې ویډیو تاسو ته اسانه سم ملای شي. تاسو د واقع سوات خوازه خیل دي چې یو لی ور چې دا وندار په کور کې اوسې دو زګه چې خپل وندار چې دا هغه په خور مو په زی بندوي هغه حفاظت کول شي دي د ویل چې مونږ د معاشره چې دا ډیر زیات غندا شوی دا او دغه خزي خوان چې هغه په سعودي کې مزدوري کوله اور دغه ته پیسې را لګلې چې دغه خو ژوند تیرول شي. دوستانو چې دغه لیور زړه کې سره غلي دغه خپل وندیار نه تلاسه چې ولې دغه خپل وندیار نه زنا مطالبه کړی دی نو هغه چې انکار کړی دی دره پسې دلې د خپل ونداري وشتي. دوستانو دومره زیات ظلم اور هغه ورور چې دغه دغه د سکول دی پر دغه د تعلیم دی پر به پیسې را لګلې چې دغه تعلیم حاصل کړي اور دغه دغه څه وکړو دغه هغه ښځې باندې هغه په عزت باندې لاس واچولو اور هغې نه هغې نه بعد دومره ډېر چې کله پولیس تفشی شروع کړو اور ډریکټ پولیس ته وهلو محلو نه لوای وته ویلي ماته زنا مطالبه کړي دا وندار مې خوښه وه اور ما دغه نه زنا مطالبه ځکه وکړه اور چې دغه ونه منل ما دا قتل کړ. دوستانو دا مونږ معاشرې کې چې دا کنه نن سبا دا مونږ معاشرې نه دا ځناور معاشره جوړه شوې ده. مونږ دا نه پېژنو چې پلان کې سمونږ رشته څه ده اور بس مونږ هغه خپل نفس خبره منو اور خپل نفس تسکین دی پرا مونږ دا کارونه بیا شروع کړو هغې په نتیجه کې دا واقعات چې دا کنه دا رونما کیږي. دوستانو که مونږ نه نوې ویډیو مخه خوښ وي مونږ چینل مخه سبسکرایب کړئ او کمنټ سیکشن کې خپل رائے اظهار ضرور کړئ. وسلام.